السلام علیکم دا پښتون جرګه چې دا په هغه کې هغه مختلف علاقو لم نمائندګي ورکړې ده زمانه شاته چې تاسو ګوره دا ټول مختلف علاقو کیمپونه دي پېښور مردان لکی مروت دیر با جوړ اسلام آباد اټک د مختلف کمزه کې چې پښتانو سي دا د هغه د کیمپونو سایت دی او دا مختلف نمائندګي په خپل خپل علاقو کوي د دینه پس بدوی نن اخیری ورځ ده قرارداد پیش کوي چې یاره موږ له مخکې څه کول دي د خپل حقوق لپاره د خپل جدوجهد لپاره او د دې شیزونو څه حل لپاره به موږ څه کوو ورسره نو تاسو هم په دې جدوجهد کې خپل حصه اچوئ پښتانه یو کیږي نه نو بیا به ورکیږي ځکه چې په تیر 35-40 سال په جنگ کې چې څومره خلک شهیدان شوي دي د هغې تعداد د 75-76 نه سیوا دي نو دا ډېر د افسوس خبره ده او بدنام هم دي الزامات هم پې د دهشتګردۍ لګي ریاست په دې کې هم خفه دی خو د دې خلکو ګیلې ډېرې زیاتې دي او زه اکثر وایم چې په کم تحریک کې ځوانان شامل شي نو هغه تحریک بیا ریاست له سوچ په کار دی چې دومره ګڼ تعداد کې ځوانان د ځان خلاف کوي دا تشویشناک خبر دی نو تاسو کو ویډیو خوښه چې کمنټ کې لایک کې شیئر کې او سوچ پیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته.